ادمزاد دی ادمزاد در پسې مړ دی، ټول لغمان جلال آباد در پسې مړ دی، ستا آواز پسې مړ کیږي، ځان سره کوي فریاد در پسې مړ دی. ګلونو لیدونکو وخت مو په خیر، سلامونه، هیله لرم جوړ روغ او خوشحاله به یاست. دا زه یم او دا د کابل جلال آباد لویه لاره ده. یو ځل بیا د ننګرهار همیشه بهار په لورې موږ غواړو چې لاړ شو یو ځل بیا ننګرهار ته، او نن یو لنډکی سفر لرو د ننګرهار په طرف. نو دا چې غواړو په دې سفر کې او د ننګرهار په ښکلاګانو کې کومه ښکلا به ووینو، نو دا موږ هم نه پوهیږو. تاسې ملتیا وکړئ په دې سفر کې، زموږ ملګري اوسئ. ډیره مننه چې زموږ لیدونکي یاست. خو خبره دا ده چې دا د جلال آباد عمومي لویه لاره ده او مخ ته مایفر دی، نو درځئ چې زو د خیره. نو مخکې له دې چې جلال آباد ته کش ورکړو، دلته یو دوه نفره ځوانان دي. نو ته اول ته راشه، دې خواته راشه چې دواړه په یو قطار کښې. نه نه، دا یوارې وغږوه، د جومات دپاره چنده هغه تیار ثبت کړي دي. که نوم دې چې دی؟ نوم مې عزتالله شینواری. عزتالله شینواری، د شینوارو کښې دې کوم ځای؟ دې بالاس دی. کله دې بالاس کښې مینې؟ ډېر ښه. څنګه دي وضعیتونه دلته؟ بلا وضعیتونه ښه دي، نو ګزاره کوي. کلي ته کله ځای؟ کلي خو کلي خو دلته کورونه، دلته کورونه دلته دي. کلیوال نه یې، نو اوس د ښار یې؟ اوس د کابل د ښار یې. ساعت دې تېر دی؟ شکر الحمدلله، دا ساعت تېرېږي. دا څنګه مدرسه کې کار کوي که څنګه سر؟ دغه جومات دغه لویه لاره جلال آباد تور خان لویه لاره ده، بس د لمانځه لپاره ځای نشته، نه د اوبو لپاره. داسې هغه د موږ یو تصمیم نیولی داسې هغه خو د څا ورته وباسو د جومات لاره ورته د جومات فعاله کړو، د خلک راځي مسافرین لمونځ کوي او دس کوي دغه لپاره. خو دا خو اوس دغه دی د جومات د لارې پیل دی، مانا له کابل راوتلي نه یو. دا باید د لارې په نیمایي کښې جوړ شي. دوه درې ځای شته نور هم، خو دا ځای داسې دلته غټې لارې درېږي ټیلر والا، د دوی لپاره منځو اودسو لپاره ځای نشته. ده دلته سړک په سر باندې دوی منځونه کوي، سړکونه بې لمازه دي، ډېر بد وضعیت دی دلته. موږ دغه مطلب دا ده چې دا جومات ورته پرهار کړو او دا مسلمان پکښې لمونځ وکړي. خدای مو توفیق درکړي، ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. نو لالا د تا خوا ته به درسو. ده نو دغه دوکان دی، دا د لارې مسافر ټول ده وشکول خلاص. همداسې ده؟ بلکل. جوړ یې؟ شکر. خیر یې؟ ښه دی. تر کابله چې کله روانېږئ دغه ځای کښې، نو دوی ډېر منظم ځای دی، صفا د څو دوکانه دي. او که سهار روانېږئ نو سبانرۍ به دلته راخلئ. بلکل. څه شی لرئ بیا تاسو؟ بس دا هر څه چې وینې دا ټول دوکان. نوشابه زیاته ده؟ هو نوشابه زیاته، یو کار دی زیات لري، ځکه هوا ګرمه ده. ننګرهار خواته ګرمي ده؟ بلکل، ننګرهار خواته ګرمي ده. او طبعاً په ګرمۍ کښې بیا نوشابه زیات زیات وځي. ژمي کښې بیا څه زیات وځي؟ ژمي کښې هم زیات وځي، ځکه په ژمي کښې چې بیا ده بیا ښکته ساحه ګرمه ده او خلک ډېر چکر ته ځي. نو دا دوکانونه دي، دا د لین دوکانونه دي، دا مثلا کمښت نه لري. دا که اوړی که ژمی دا همداسې 24 ساعته فعال وي. دا چکریانو دا میلوال دوی ډېره سودا کوي؟ ډېر اکثره سودا چې دي میلوال دا چکر ته ځي ډېر. دا کابل ښاریان دي اکثره خلک، کابل نه ډېر خلک چکر ته ځي. تا ته معلومات دي چې ننګرهار نه کابل ته ډېر راځي؟ خو دا پته بیا کابل ښار اوسېدونکو ته او دوکاندارانو ته معلومات کېږي چې هغې ځای نه چکر ته راځي. موږ ته خو چې دې خوا نه هغه کېږي اکثره چې دي د کندهار ولایت دي، او د کابل ولایت خلک ډېر دي ننګرهار ته، ځکه ننګرهار خو ښه پوهېږي چې همیشه بهار ده، ښکلې ساحه لري، ښکلې هغه لري. نو موږ ته هر رقم د هر ولایت خلک زیات ودرېږي، خو اکثره پکښې دا دوه ولایتو خلک ډېر دي، د کندهار دي او د کابل. خپله چېرته په چکر وتللی؟ خپله والا خپله اکثره ننګرهار ته په چکر ځو، ځکه چې مور به خپله هم د ننګرهار ننګرهار به نو خپله د ننګرهار ځکه نه خپله د ننګرهار نه یم، خپله د کابل د سروبي یم. سروبي هم نیم ننګرهار دی. سروبي هم نیم ننګرهار دی ستا خبره، ځکه هلته سروبي ته هم ډېر خلک چکر ته ځي. زه سعید خدای دې خوشحاله لره او باد اوسې. نو موږ هم ځو دا ننګرهار ته ستا په اجازه. ډېره زیاته مننه، کور دې ودان. وطن می پیدا نکړې د نارنج ګله ننګرهار له به درځمه. ګلونو د موسیقۍ د استاد د وتلي هنرمند کرن خان سندره به مو اورېدلې وی، د مایفر د سره دا چیغه وهمه.
زکل امرما زخه پختونیم د مرګ خونی ورانه ومه نو دا د مای فار هماغه سر دی چې کرن خان وای چې چی غورنه ومه ښه تر ټولو غ دنګ زې او غ منظرې زې په مای فار کې دغه یو د ما تیر ځل یو ویډیو کړی و چې د مای فار کتنې برخه و خدا ځل د مای فار غ دنګ برخه دغه لوړ برخه ده نو تاسو یو سنن داری را سره په دې شکل کې وګورئ دا نو چې ګورئ له کابل نه موټری راځي دلته دغه یو کوچنی تونل دی ښه په دې تونل راوځي مستقیم داسې ښه راځئ ښکته م بوزم دغسې راځي دا تونل دی د مای فار لومړنی تونل دی نو له هغې خوا چې موټری راځي دا د کابل له لورې نو دغسې په دې تونل به راوځي او ورسې به دغسې همیشه بهر ننګرهار ته نو هغه زموږ ستاسې د ننظارې او د منظرې ځای دغه یو دی دا د مای فار هغه لوړه برخه ده نو چې ډېره ښایسته ننداره له دې ځې ښکاري لاندې هغه سرک ښکاته تاکیږي دا تاسو چې ګورئ دا خو ډېره ښکته لا نه ده دا نور هم تاکیږي جلال آباد په ژورو کې واقع دی په ژورو کې نو دا موټرې د له هغې خوا راځي ښه د جلال آباد له لارې راځي د بې خواته ښه په دې دنګو غرونو کې په دې لوړو لوړو غرونو کې د مای فار لاره تاو را تاو شوې ده تاو را تاو شوې ده نو دوه خبرې دي دلته یو خدا دی چې مای فار د نړۍ په سطحه یو له تر ټولو مرګونو لارو څخه دی موږ تاسې مخ ته ځو او هغه موټرې به انشاءالله در باندې وګورم چې په دې لاره کې په ډېر کم وخت کې ټکر شوي دي چې متاسفانه هر یو یې مرګ ژوبله لرلې ده ځکه چې دغومره پیچلو دغه لاره کې وي خامخا دغومره ټکرونه کېږي یو څه زموږ ستاسو چلوونکي هم بې احتیاط نو یو خدا دی چې یو له مرګونو لارو څخه دی د کابل جلال آباد لویه لاره ټکرونه زیات پکې کېږي بیخي زیات ټکرونه پکې کېږي او دوهمه دا ده چې کله چې بارانونه وشي ورخت وشي واوره وشي نو دا غرونه راښویږي دا غرونه راښویږي یو نیم وخت داسې هم کېږي چې لاندې موټر روان وي او له پاسه پرې غر راوښویږي نو هغه څومره کسان چې پکې سواره وي هغه ټول له منځه یوسي دغسې هم پېښ شوي دي دلته د کابل جلال آباد د دې لویې لارې په اوږدو کې نو تاسې یو څو تصویرونه را سره وګورئ چې دا خلک ځي او راځي موږ خو هسې ننګرهار ته روان یو بیخی ډیر دنګ ځای دی مای فار دی ښکلا هم شته او هغه ملګري چې ځینې خلک داسې وي چې په دغسې لوړو ځایونو کې بیخي ویریږي نو دا دا د ویرې ځای هم دی خو لکه څنګه چې ما یادونه وکړله تاسو ننګرهار ته راځئ نو د لیدو ځای دی د لیدو لکه څنګه چې مخکې یادونه وکړله ځینې ملګري له کوزې پښتونخوا ما ته پیغامونه کوي چې موږ غواړو درشو کابل ته درشو افغانستان ته درشو او دا وطن وګورو نو خدای مرا وله په خیر راشئ وایي د خیبر دره خو لار د تلو راتلو ده په کابل او پېښور کې افغان یو دی نو تاسو د خدای په خیر راولئ خو که چیرې راتلئ افغانستان ته راتلئ نو له ننګرهاره په دې لار کابل ته لاړ شئ او له کابله په دې لار یا ننګرهار ته لاړ شئ نو دغه دوه ښارونه باید خامخا وګورئ او دغه لاره هم وګورئ چې خوند ځینې واخلئ خوند نو مننه چې تر دې دم مو لیدونکي یاست خوشحاله اوسئ سوکاله اوسئ موږ تاسې مخ پر ننګرهار ځو چې نورې څه کیسې دي
بل شی د لیدو دی تاسې یې راسره وګورئ. اول به دا تصویر واخلو. دا پایپ چې ګورئ دغه د غرو له سرونو راځي. دا د غرو په هغه برو سرونو کې چینې دي که هغه سرونو کې چینې دي، نو هغو شینو ته یې داسې یو ترتیب برابر کړی دی چې پایپونه یې ورته لګولي دي او اوبه په دغو پایپونو کې دا هغسې راځي که نو طبیعي ده کله چې له لوړ ځای اوبه راځي نو سرعت به یې تیز وي. سمه ده. نو اوس د دې اوبو سرعت هم ښه تیز دی. دغه دی تاسې په خپلو مبارکو سترګو وینئ. نو دغه د همدې لپاره شوي دي چې دلته دوی نو دغه اوبه په دې سرعت چې راشي دلته نو دوی موټر شویي پی کوي. په وړیا اوبو مصارف نه لري. مازې همدا یو پایپ مصرف دی، نور نو په دې باندې دوی دغه کوي موټر یې مینځي او نه پوهېږم چې پسو یې مینځي. دا پوښتنه به له دوی نه وکړو څنګه یاره اوبو ته غېږه ورکړه ښه. نو ګورئ دغه خلک په مینځلو بوخت دي. موټر شویي ده، کار روان دی. لالا درغلمه جوړې دی وګوره. محمد خان دی د دې نوم که محمد خان په موټر شویي اخته دی. مخ را واړوه محمد خانه، مخ را واړوه، مخ را واړوه ځوانه. څنګه یې محمد خان به ونه غږېږي خو فکر کوم ته یې پلار یې جوړې. وراره مې ده. وراره دی که زوی دی؟ تکړه دی. دغه همکاري در سره کوي؟ زما سره ډېر همکاري کوي او ډېر کار راسره کوي. ښه، ډېر ښه. ستا نوم چی دی؟ زما نوم محمد اسحاق. محمد اسحاق دی، کوم ځای؟ خوندي کلي، مومن خان شیرینی کلي. همدې د مومن خان د شیرینی کلیوال یې. دلته لاندې یو کلا ده، د دو غرونو په سر یو کلا ده، وایي د مومن خان او د شیرینی کلا ده. نو دغلته د مونږ کلي نه پورې مخامخ کړی. نو دا سړی د مومن خان او د شیرینۍ دوی کلیوال دی. داسې ده. څنګه کوئ دا څنګه مینځئ؟ څو بس دا بعضې انډیوالان یې غوته بس صرف نه خار ورته وکړو هغه په خپل زړه پیسې راکړي. نه انډیوالین او راکړه او عمومي بازار ریټ مو څه دی؟ عمومي ریټ داخل او شراپا کو سره بیا 100 روپۍ اخلو. سیره باډي وخت په 50 افغانۍ. کابل ښار کې د موټر مینځل 200 افغانۍ دي. 200 افغانۍ او یو کار دی تاسو دا دی چې اوبه وړیا درته راځي. اوبه وړیا تیل مصرفوئ نه بل څه؟ هغه مصرفوونه خو پیسې ورکوو د میاشتې. چا ته یې ورکوئ؟ ته مونږ یو کلیوال یال را تېره کړې ده. 900 روپۍ ورکوو د میاشتې؟ بیا هم دومره ډېرې نه دي. 900 روپۍ هغه ته ورکوو او 1000 روپۍ دغه چای والا ته. په میاشت کې تقریبا 2000 افغانۍ خرچه راځي. روزګار څنګه دی؟ چې روزګار ښه وي بیا نو که روزګار ښه نه وي بیا دا 2000 هم ډېرې دي. والا چې روزګار ښه نه وي هغه مخکې دولت کې ښه وو او اوس دی ته سوی ده کار. شکر دی بیا هم الحمدلله خپل قسمت رسېږي. څو نفره کار کوئ؟ یو خو محمد خان در سره دی، یو ته یو بل را سره دلته هغه لخان خوب ویده ده هغه دوه مو پیسې دي منځي دوه مې کار کوي. د ورځې شکر ده بس درې سوه رسېږي. دې مسیر کې خو زیاتې موټرې دي. سرویسونه دي. چاته خپل قسمت رسېږي. ډېره مننه، خدای مو کار جوړ. امین تاسو سره مننه، خوشحاله اوسئ. نو دغه د دوی روزګار دی. دلته نو چې کله خلک دمه کوي اصلا خو دغه لاره داسې ده چې ډېر موټر نه خرابوي، خورنوي نه صفا دی، لاره ښه ده. خو دا خلک چې دمه کوي د ګرمۍ دپاره موټر یخ شي نو دلته ودرېږي، اوبه په تېرې کړي او نو بیا نو سفر ته ادامه ورکړي. نو دغه دی یو بل شی مو هم در باندې وکته. نو دغه یو بو دي، دغه خلک دي. نو باقی به سفر ته ادامه ورکړو. څنګه مو خوښه ده؟ درځئ له خیره. او ما درته ویل کابل ته مزه مڼې خوږې دي. ما به هېره کړې مینه ګلونو. دا د کابل جلال آباد د لویې لارې په اوږدو کې د سروبي ولسوالۍ ده. سروبي د کابل مربوطې ولسوالۍ ده، خو د کابل نه ننګرهارۍ ډېر ښکاري دغه ولسوالۍ، دغه سیمه او د دغې سیمې خلک. نو شاته چې ګورئ اخواته د کابل د ولسوالۍ د سروبي د ولسوالۍ بازار دی او دې خواته بیا سیند دی که یو شی دی چې تاسو به وګورئ. دا د مایانو ښکاریان دي په دې طوفانو باندې نو جالونه اچوي دغه سیند ته او د سیند نه مایان پکې راپورته کوي. باید د سروبي د مایانو پخوونکي و خرڅوي.
تاسو یو څو تصویرونه را سره وګورئ، ما را غوښتی دی یو کس چې ګورئ روان دی میده میده ګوند را نږدې سي، موږ یې هم چکر ووهو. راځه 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 له خیره. نوم دې چی دی؟ رحمان الله. وعلیکم. جوړې ښه یې؟ صحت دې ښه دی؟ ګورو ښه راغلاست، وخت مو بیا هم په خیر. د جلال آباد ښکلي ښار ته راغلو او دا د جلال آباد ښار مرکزي څلور لارې دی، تلاشۍ شوک. نو البته تلاشۍ شوک بلې. نو جلال آباد ښار د ریکشو په کار مشهور دی، ځکه چې ډېر زیات ریکشې پکې دي او د لاله انسانانو پکې ریکشې زیاتې دي. نو موږ په همدې ښار کې یو، خو ډېر دلته نه پاتې کیږو. د جلال آباد یوې ولسوالۍ، د ننګرهار یوې ولسوالۍ ته ځو. هلته یو حمانت دی، هغه یو چاته ورسپارو. نو تاسو یو څو د جلال آباد تصویرونه را سره وګورئ، بیا هم موږ له تاسو سره. ډیرو ګرانو لیدونکو، بیا هم ښه راغلاست، وخت او ژوند مو په خیر. دغه ځای ممکن تاسو ته آشنا وي. دغه تصویرونه چې تاسو زما شاته ګورئ، یا دغه ماشومان چې زما شاته ولاړ دي، ممکن دغه چیرې تاسو ته آشنا وي. خو زه به یې درته وایم، تاسو به زموږ څو ورځې وړاندنۍ خپرونه دلته په بهسودو کې په ننګرهار کې کتلي وي. زموږ د همکارې خپرونه وه چې دلته موږ راغلي وو. یو بابا و، یو سپین ګیری و، په معیوب حالت کې و. نو د هغه د لاسنیوي د خاطره موږ د دې تر څنګ چې د دوی دا کلیوال ژوند دی، موږ فاصلا کار دغسې دی چې د کلیوالو او د کاري ژوند او د افغانستان په ټوله کې د یو مثبت تصویر او انځور د وړاندې کولو هڅه کوو. خو کله ناکله د خپل کار په جریان کې له داسې صحنو سره مخ شو چې موږ ته هغه وجداني اجازه نه کیږي چې هغه له تصویر پرېږدو، یعنې تصویر وانخلو. لکه تېره ورځ موږ دلته راغلو، تېره ورځ نه بلکې تېره اونۍ، چې د دوی حالت انځور کړو، دغه کلیوالي ژوند تصویرونه واخلو. خو په دې کې دغه کلي کې او په دغه سیمه کې بیا دا خلک داسې یو حالت سره مخ وو چې هر کور کې یو دوه ناروغان، او هغه هم داسې ناروغان، داسې کوچني ناروغان نه، زکام او تب او سردرد، بیخي سخت ناروغان. لکه بابا چې ګوره، ځینې ذهني معیوبینو باوني ناروغان و، ځینې د سترګو معلولینو معیوبین و. دغسې یو وضعیت کې و، نو موږ وپتېله چې هر اقل د بابا دغه تصویر وړاندې کړو، تر څو که چیرې کیدای شوای د موږ د همدې خپرونې له برکته د ده حد اقل د همدغه یوه کس په دې کلي کې ستونزه ورحل شي. نو له نیکه مرغه زموږ خپرونه چې کله هېوادوالو ولیدله، لرو برکو پښتنو ولیدله، د هغوی ریاکشن یا عکس العمل مناسب و. یو ورور چې په دوبۍ کې اوسېږي، هغه یو 15,000 افغانۍ ما ته راولېږلې وای، دا د بابا تر لاسو ورسوه. نو کور یې ودان، کار دې وي، ما نن هماغه امانت راوړې دی دلته. نو ځینې نورو ورونو هم ما نه شماره د ده وغوښته، او ځینې نورو هم وعدې وکړلې. نو کور یې ودان، خوشحاله دي اوسې. هر څوک په خپل وضعیت کې یو مشکل په خپل ژوند کې لري، نو د چا چې وسه رسېږي او مرسته یې کړې د هغوی ډېر کور ودان. او موږ دننه ځو د بابا کره، د بابا کره ورځو چې بابا په سال دی، پوښتنه یې کوو. راځئ چې لاړ شو. ګرانو لیدونکو، لکه څنګه چې مخکې درته یادونه وکړه چې موږ دلته د ننګرهار ولایت د بهسودو په ولسوالۍ کې یو د یو چا امانت دی، هغه مو بابا ته راوړی و. تاسو به په تېره خپرونه کې زموږ د همکارۍ خپرونه له بابا سره لیدلې وي، چې د بابا وضعیت خپل بیان که. بابا ناروغ دی، او هغه چې تاسو هغه خپرونه لیدلې وي،
تاسو ته معلومات شوی دی. نو یو ورور چې په دوبۍ کې اوسیږي نثار احمد په نامه یو ورور دی، هغه نو له ما سره اړیکه ونیوله، ویل غواړم له دغه بابا سره مرسته وکړم. یوازې هغه اړیکه نه ده نیولې، یو څو کسانو نور هم نیولې. یو څو ته ما د بابا د هغه چې یو بابا ستا هغه کس چې هغه شماره یې راکړی وو ستا څه کېږي؟ خپلوانو کې راځي؟ نو بابا خپله شمیره نه وه هغه وخت کې، نو د خپل د یو ګاونډي شماره یې راکړه. نو ما دغه شماره خلکو ته چا هم واټساپ کې ما سره تماس نیولی وو، هغه مې له هغوی سره شریکه کړه، خو بابا وایي تر اوسه چا اړیکه نه ده نیولې. نو که چیرې تاسو د بابا کوم لاسنیوی کولی شوی، له وسه مو کیږي، توان یې لرئ، نو یا بسم الله. خو اوس زه یو امانت چې زموږ محترم ورور نثار احمد له نصیر احمد دی که نثار احمد دی وبخښه که مې نوم اشتباه درته اخیستی وي، نو له په دوبۍ کې اوسیږي، خو هغه د خپل توان مطابق دغه مرسته کړې ده. نورو کسانو هم ویلي، یو ډاکټر دی کوزي پښتونخوا کې، موږ پښتون ورور دی، هغه بیا راته وویلې وایي غواړم د بابا سره زه مرسته وکړم، خو چې تاسې تر پېښوره راورسوی شئ. وایي نور هلته زه ډاکټر یم، انشاءالله وایي زه همکاري ورسره کوی شم. خدای دې وکړي چې دغه کار موږ وکولی شو. او د موږ ننګرهار ته راتلو داسې یو لنډکی سفر مو درلود، نو ما ویل چې د بابا ته به دغه امانت ور تسلیم کړو، نور له دې وروسته چې څه کېدل هغه به بیا سره ګورو. خو د اوس لپاره نو بابا جانه، تا ته چا زنګونه نه دي وهلي؟ نه نه، چا هم زنګونه نه دي وهلي. خو ما هغه شمیرې ډېرو ته ورکړي دي. نو صحیح ده، دغه د بابا یوه نوې شمیره هم راکړه، که کېدل هماغه د شمیره هم زه تاسو سره شریکوم که څوک د مرستې لیوالتیا لري، او کوی شئ چې تر موږ یې هم راورسوئ، موږ به بیا تر دوی راورسوو. خو د اوس لپاره 15,000 افغانۍ دي، ښه ما دلته تیار ایښې دي چې دا له خیره سره بابا ته ور تسلیم کړم. بابا دغه امانت دی، ښه زموږ یو ورور دی دوبۍ کې اوسیږي، والله دې خپل ملک ته په خیر ښېګړي، خپلو بچو، خپلو ورونو، خپلو دغو ته راورسوي. ډېره زیاته مننه، او والله دې عزت ونه ورکړي تاسو ته، ما واغه ته مننه، تاسو عزت دې خدای وکړي چې تاسو زما سره دونه همکاري وکړه، دونه د غم وکړه، نو تاسو در سره هغه الله وکړي چې درې لوی دي کور دې ودان خوشحاله اوسې. نو لیدونکو دغه کوم یو خبره بله زه باید یادونه وکړم چې موږ بابا جانه د مسافر چې دي دا ډېر په زړه نرم خلک دي، نرم ما ته یو څو کسانو زنګ واته وایي ژړه ورتله، وایي دا حال دی موږ په وطن کې. وایي زه یو کس راته وویل، وایي زه 2-3 ساعته په ورځ کې اضافه کار کوم، او هغه د خپل کار هغه کوم مزد چې ګټم هغه بیا په وطن کې له بېوزلو سره مرسته کوم. نو دوی دا پاک احساس خدای ژوندی لري، دوی کور ودان. نو دغه امانتو چې بابا ته موږ ورسوو، نورو د بابا سره موږ خدای پماني کوو چې تاسو هم کور ودان، تاسو خوشحاله اوسئ. الله هم کامیاب کړه، الله هم ژوندی لره، خوشحاله اوسئ. الله تعالی دې ترقی درکړي، الله مو د غیب او د غیب دغه وکړه زمونږ سره، د ما د بچو سره،